السلام علیکم سټوډنټس نننی چې زمونږ کوم لیکچر دی په یونټ نمبر 4 کې نو هغه دی په ایکویلیبریم باندې په څه شي باندې دی په ایکویلیبریم نو ما هیډینګ ولګاو ایکویلیبریم او مونږ به نن د ایکویلیبریم څه کوو اپریشن به کوو چې په دې کې دننه څه څه دي هغه ټول به ګورو ښه کولاوهو به انستیزیا به ورکو دا به د ځانه نه خبره مونږ به اپریشن کوو صحیح ده مونږ داسې وایو که نه ځان به په بیکګراونډ باندې پوه کوو مونږ داسې وایو چې فورس causes motion in a body فورس په باډي کې څه شی کاز کوي موشن کاز کوي ما خو دا کیمره لګول خو زه ګورم چې دا ښکاري که نه ښکاري بس بالکل ښکاري ښه فورس په باډي کې څه شی کاز کوي موشن دا موږ ته پته ده چې فورس په باډي کې څه شی پیدا کوي موشن پیدا کوي کوم قسم موشن پیدا کوي ایک نمبر یا به ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي ټرانسلیشنل موشن او دویم نمبر کوم موشن پیدا کولی شي روټیشنل موشن نو یا به ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي یا به روټیشنل موشن پیدا کوي دا فورس به کله ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي او کله به روټیشنل موشن پیدا کوي نو موږ وایو دا ډیپینډ کوي ډیپینډز اپان د پوزیشن and direction of applied force with respect to center of mass COM دا کم فورس چې زه لګوم دا په دې باندې ډیپینډ کوي چې دا زه کم ډایرکشن ته لګوم او سنټر اف ماس نه د دې پوزیشن څومره دی لکه زما سره اوس دا یو باډي ده دی خو وګورئ یو راډ دی او د هغې سنټر اف ماس دا دی که ما دا فورس په دې سنټر اف ماس باندې ولګاو نو په دې کې به کوم یو فورس موشن پیدا کیږي ټرانسلیشنل موشن به پیدا کیږي ټرانسلیشنل موشن خو که دغه فورس زه راواخلم او د دې سنټر اف ماس نه لاندې په دې ځای کې ولګوم نو روټیشنل موشن به پیدا کوي او که په دې بره ځای مې ولګاو نو هم به روټیشنل موشن پیدا کوي کوم موشن به پیدا کیږي روټیشنل نو ځکه ما دا سینټینس ولیکو ځان پوه کوي په خبره چې دا روټیشنل او ټرانسلیشنل موشن به کله پیدا کیږي دا ډیپینډ په څه باندې کوي د سنټر اف ماس په ریلیشن سره په ریسپیکټ سره زه دا فورس په کم ځای باندې لګوم او دا موږ د سنټر اف ماس په ډیفینیشن کې ویلي چې په کم ځای باندې کله موږ په سنټر اف ماس باندې فورس ولګو نو په باډي کې به کم موشن پیدا کیږي ټرانسلیشنل خو که د سنټر اف ماس نه لاندې یا بره زه فورس لګوم نو بیا به څه شی پیدا کیږي روټیشنل موشن اوس دا کم باډي کې چې ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي دې ته خو موږ فورس وایو او دا فورس دیم کم چې په باډي کې روټیشن پیدا کوي دې ته موږ فورس وایو خو دې ته موږ یو خاص نوم ورکړی دی او هغې ته څه وایي ټارک هغه فورس چې هغه په باډي کې د یو فکس پوینټ نه څه پیدا کوي روټیشن پیدا کوي هغې فورس نه موږ څه وایو ټارک ورته وایو نو زه داسې خبره لیکلی شم چې فورس به په باډي کې ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي ټرانسلیشنل موشن او ټارک چې کوم دی که نه ټارک به په باډي کې څه شی پیدا کوي روټیشنل موشن که خیال تاسو کړی نو مونږ د ټارک په ډیفینیشن کې داسې خبره کړې وه چې ټارک از د روټیشنل انالاګ اف فورس ټارک از دی روټیشنل انالاګ اف فورس مطلب په ټرانسلیشنل موشن کې چې کم افیکټ فورس پیدا کوي په روټیشنل موشن کې هغه افیکټ څه شی پیدا کوي ټارک پیدا کوي ټیک شو ټارک مونږ په ایکسپلینیشن سره ویلی دی د خپل سایډ نه مونږ په بهترینه طریقه سره ما ایکسپلین کړی تاسو ته اوس تاسو پې پوه یې که نه یې پوه هغه جدا خبره ده خو لیکچر اول وګورئ خیر دی اوس راځو ایکویلیبریم ته ایکویلیبریم مطلب څه دی ایکویلیبریم مطلب دا دی که نه چې په باډي باندې فورسونه هم لګي او ټارکونه به هم پې لګي ښه جمع خبره کوم که په باډي باندې فورسونه لګي او که ټارکونه لګي اوس یې بیل ولې ویم ټارک هم فورس دی فورس هم فورس دی فورس جنرلی موږ وایو ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي او ټارک څه پیدا کوي روټیشنل موشن پیدا کوي نو که دا فورس پې لګي باډي کې ټرانسلیشنل موشن پیدا کیږي او که په باډي کې روټیشنل موشن پیدا کیږي ټارکونه لګي دي هیڅ خبره نشته موږ وایو په باډي کې به اکسلریشن نه وي
په باډي کې به اکسلریشن نه او چې کله په یو باډي باندې فورسز هم لګي او ټارکس هم په عمل کوي او په باډي کې اکسلریشن نه دی کنډیشن ته موږ سوایو ایکویلیبریم وتوایو سو وتوایو ایکویلیبریم چې کله زموږ سره په باډي باندې فورسز هم عمل کوي مطلب ټرانسلیشنل موشن پیدا کول غواړي ټارکونه عمل کوي مطلب روټیشنل موشن پیدا کول غواړي یی بس هر څومره یی دي خو که په باډي کې اکسلریشن نه وو نو زموږ سره په باډي په څه کې په ایکویلیبریم کې وي په څه کې وي په ایکویلیبریم کې ایکویلیبریم زه ډیفینیشن داسې لیکم ډیفینیشن فلحال نه لیکم اوله څه خبرې کوو ډیفینیشن به اله لیکو کنه چې ستاسو بیخي د دماغ کله کلیر شي پرې خبره ایکویلیبریم مطلب دی نو اکسلریشن ڈیفینیشن برته لیکم ها ټینشن بنا رہی ایکویلیبریم مطلب څه شی دی نو اکسلریشن بنای اکسلریشن بنای فورسز هم شته ټارکس هم شته اکسلریشن بنای اکسلریشن په دوه کیسز کې نه یک نمبر چې باډي کله زم سره پسه کې پر ریسټ کې چې باډي کله پر ریسټ کې اکسلریشن بر کم زینه راځي نه وای نو چې باډي زم سره پر ریسټ کې اټ مینز دا زم سره چې را په ایکویلیبریم کې دا دویم نمبر باډي زم سره په یونیفارم موشن کې دا یونیفارم موشن باډي زم سره پسه کې دا په یونیفارم موشن کې دا ایکویلیبریم مطلب نو اکسلریشن ایکویلیبریم مطلب نو اکسلریشن په دوه قصو کې کېدای شي چې یا زما سره باډي پسه کې په ریسټ کې او یا په یونیفارم موشن کې نو په دې دوه سچويشن کې به اکسلریشن زم سره زیرو وي نو زه به ولیکم چې انډر ایکویلیبریم there is no acceleration in moving bodies there is no acceleration in motion moving bodies هم لیکم موشن به ای خو زمو سره به کې اکسلریشن نه یو په کم موشن کې چې اکسلریشن نه هغه ته مو سو یونیفارم موشن ار نو موشن اټ آل او یا به د سره موشن نه ار نو موشن اټ آل یا به د سره موشن نه او یا به زمو سره موشنی خو اکسلریشن به کې نه اکسلریشن په موشن کې کله راځي اکسلریشن په موشن کې ال راځي چې کله باډي سپیډ اپ شي یا باډي سلو ډاون شي یا باډي ډایرکشن چینج کی نو دا درې وړه قصې چې کله نه کیږي نه باډي سپیډ اپ کیږي نه سلو ډاون کیږي نه ډایرکشن چینج کوي نو دی موشن ته موږ وایو یونیفارم موشن او دا همیشه لپاره څنګه موشنی سټریټ لاین موشنی باډي نه تیزیږي نه سلو کیږي نه ډایرکشن بدلیږي نو چې ډایرکشن نه بدلیږي نو همیشه لپاره په کم لاین کې رواني په سټریټ لاین کې ضروری نه چې د سیدی پورتم شي کاتم شي دسم شي هر طرف ته تللی شي خو یو ون ډایمنشنل موشن وي یونیفارم موشن به همیشه لپاره کم یو موشنی ون ډایمنشنل موشن وي ٹھیک شو یو خاص ډایرکشن کې به باډي رواني په یونیفارم سره په یونیفارم ویلاسټي سره ښه یونیفارم سپیډ مینه نه ویلې غوړي یونیفارم ویلاسټي په سپیډ کې ډایرکشن چینج کېدی شي یونیفارم موشن مین چې کله په باډي کې اکسلریشن نه او په سپیډ کې اکسلریشن ني په دې خبره تاسو ځان پوهه کو نو دا ز صفه کوم شاباش تاسو دا ولي کوي شاباش زه د لیکم د ایکویلیبریم پراپر ډیفینیشن لیکو د ایکویلیبریم پراپر ډیفینیشن لیکو خو ځان پوهه کوي کم فورسز په باډي کې ټرانسلیشنل موشن پیدا کوي هغه فورسز چې په سنټر اف ماس باندې عمل کوي دي ته مو سوایو سمپل فورسز کم فورسز چې په باډي کې روټیشنل پیدا کوي نو هغه فورسز ته بیا موږ سنوم وایو ټارکس وته وایو سو ته وایم ټارکس اوس په ډیفینیشن لیکم 1 2 3 ډیفینیشن به داسې لیکم چې په باډي باندې به فورسونه عمل کوي او په باډي باندې به ټارکونه عمل کوي خو باډي کې به زمو سره اکسلریشن نه په باډي کې به اکسلریشن نه دا ټول نو خو اول یو خبره یاد کړئ د ام سی کیوز د پاره چې کم ابجیکټس زمو سره په ایکویلیبریم کې او موږ د هغې سټډي کوو نو د دې ایکویلیبریم والا ابجیکټ سټډي ته سوای سټیټکس the study of objects in equilibrium is called statics MCQs کې راځي ها چې statics څه ته وایي نو the study of objects in equilibrium is called statics what's the equilibrium definition لیکم زه لیکم the state of a body in which
د یو باډي هغه حالت هغه سټیټ چې په هغې کې under the action of several forces under the action of several mean many several مطلب څه شی many mean څو فورسونه لګي the state of a body in which under the action of several forces and torques یوازې فورسونه نه یوازې ټرانسلیشنل موشن کوشش به نه کیږي د روټیشنل موشن کوشش به هم کیږي ایکټینګ ټوګیدر یو ځای به عمل کوي ښه ایکټینګ ټوګیدر د یو باډي هغه کنډیشن چې په هغه کې به څو فورسونه او ټارکونه یو ځای عمل کوي خو بټ there is no change in translational motion د باډي په ټرانسلیشنل موشن کې بس چینج نه راځي ما داسې نه دي ویلي چې یو باډي کې به ټرانسلیشنل موشن نه راځي الفاظ انتهایی ضروري دي ما وویل د باډي په ټرانسلیشنل موشن کې به چینج نه راځي چینج څه ته وایي نه به تیزیږي نه به سلو کیږي نه به ډایرکشن بدلیږي there is no change in translational motion as well as rotational motion په ټرانسلیشنل او په روټیشنل موشن کې به چینج نه راځي ښه ما داسې نه دي ویلي چې په باډي کې به ټرانسلیشنل او روټیشنل موشن نه وي کیدی هم شي نه هم شي کیدی که باډي په ریسټ کې بیا خو پکې دواړه نه وي نه به ټرانسلیشنلي نه به روټیشنلي ما وویل چې که په ریسټ کې به هم ټیک ده بس صحیح ده ټرانسلیشنل موشن کې به هم چینج نه راځي په خپل ځای به ولاړی که روټیشنل موشن کې به ټیک ده هم به پکې چینج نه راځي نه به تیزیږي نه به سلو کیږي او که په خپل ځای ولاړه وه هم ټیک ده الفاظ څه دي چینج به پکې نه راځي there is no change in translational motion as well as rotational motion of the body rotational motion of the body نو دی situation ته دی state of the body ته به موږ څه وایو such a state is called equilibrium دی state ته به څه وایم equilibrium به ورته وایم او چې کوم objects په equilibrium کې د equilibrium object study ته به موږ څه وایو د equilibrium objects کوم objects په equilibrium کې د هغې study ته به موږ څه وایو statics به ورته وایو څه به ورته وایو statics پوه شوئ د equilibrium په definition باندې د یو باډي داسې حالت چې په هغې کې فورسونه هم عمل کوي ټارکونه هم عمل کوي دې خو وګورئ دا زما سره یو باډي ده ټیک شو که نه فورسونه هم عمل کوي او ټارکونه هم عمل کوي دا فورس د ټرانسلیشنل موشن کاس کوي دا زم سره څه شی کاس کوي دا دواړه فورسونه روټیشنل موشن ټیک د عمل کوي فورسونه شته ما دا نه دي ویلي چې نشته فورسونه به عمل کوي یو ځای به عمل کوي که باډي روانه ده هم ټیک ده که باډي ولاړه ده هم ټیک ده خو د باډي په ټرانسلیشنل او په روټیشنل حالت کې به په موشن کې به څه قسم چینج نه راځي چینج مین نه به باډي تیزیږي نه به سلو کیږي نه به ډایرکشن بدلیږي هیڅ قسم چینج به پکې نه راځي دې سټیټ ته موږ د باډي څه وایو ایکویلیبریم سټیټ څه به ورته وایو ایکویلیبریم لکه پوهېږئ په دې خبره چې د باډي په ټرانسلیشنل او په روټیشنل کې موشن کې به څه چینج نه راځي صحیح ده چینج نه راځي نو څه چل به کېږي دې کنډیشن ته به څه وایي ایکویلیبریم به ورته وایي اوس دې خوا وګوره زما سره دا باډي ده ټیک شو په دې باندې یو فورس لګي 10 نیوټن د دې سایډ نه او 10 نیوټن پې د دې سایډ نه لګي نو دوه خبرې کېدی شي دا فورسز اوس عمل کوي دواړه زموږ سره کم فورسز دي بیلنس فورسز دي نو یو نمبر کنډیشن دا کېدی شي چې دا ابجیکټ به په څه کې په ریسټ کې د باډي از ایټ ریسټ چینج پکې رانغی فورس پې ولګېد ګوره یو فورس ګوره unbalanced force چې ولګي نو باډي کې به خامخا موشن پیدا کیږي دا اوس زموږ سره کم یو فورس دی بیلنس فورسز دي بیلنس فورسز د باډي سټیټ نه بدلوي د باډي حالت نه بدلوي د دې خپل نیچرل حالت څه شی ریسټو بدل یې نه کو باډي اوس هم زموږ سره په څه کې ده په ریسټ کې ده دویم نمبر زموږ سره یو باډي ده او هغه روانه ده صحیح ده که نه یونیفارم موشن سره روانه ده یونیفارم موشن
هر څومره فورس چې لګي موږ دغه قصه نه کوو. اوس په دې باندې 10 نیوټن فورس د دې سایډ نه ولګید، 10 نیوټن فورس په د دې سایډ نه ولګید، دواړه بیلنس فورسز دي، باډي به وسم روانه، خو دا بیلنس فورسز به دا باډي نه تیزی او نه به څه کوي سلو کوي به. نو دویم نمبر به موږ څه وایو څه کیدی شي د باډي از ان یونیفارم موشن، is in uniform motion. دی کنډیشن ته موږ څه وایو ایکویلیبریم. فورسونه عمل کوي خو د باډي سټیټ کې چینج نه راځي، که موشن والا سټیټ یې په هغې کې هم چینج نه راځي او که ریسټ والا سټیټ یې په هغې کې هم چینج نه راځي. دې ته څه وایي؟ دې ته وایي ایکویلیبریم. یا موږ بله خبره کړله انډر د ایکشن اف سیورل فورسز اینڈ ټارکس ایکټینګ ټوګیدر. دا زموږ سره یو راډ دی او په دې کې دا باډي سره فکس پوینټ دی، پیوټ پوینټ دی. د دې سایډ نه یو فورس لګي هغه په باډي کې کم ټارک پیدا کول غواړي، دا کم یو دی کلاک وایز دی، کم یو دی کلاک وایز. تاسو ګورئ ګړۍ په ډایرکشن کې تاویږي، خو د دې سایډ نه پې ګوره دا 10 نیوټن میټر، نیوټن میټر د ټارک یونټ دی. 10 نیوټن میټر ټارک دلته لګي، څومره ټارک لګي 10 نیوټن میټر. اوس په تاسو وایي چې دلته فورس لګي، نو فورس 10 نیوټن دی، خو د دې زیږي نه څه فاصله ده که نه هغې ته موږ ویلي دا 1 میټر فاصله ده فار ایگزامپل. نو 10 نیوټن فورس شو، 1 میټر فاصله ده. ټارک خو زموږ سره د آر اف برابر، تاسو ته دا پته ده که نه درته پته؟ پریویس لیکچر وګورئ. ټارک 10 نیوټن میټر ټارک د دې سایډ نه لګي کلاک وایز او 1 میټر فاصله ده، هم دا په دې ځای باندې زه 10 نیوټن فورس لګوم او 1 میټر فاصله ده، نو 10 نیوټن میټر ټارک د دې سایډ نه لګي، دا د انټي کلاک وایز، دا کلاک وایز دی، دا انټي کلاک وایز دی. نو دوه خبرې کېدی شي، دوه خبرې کېدی شي. دوه ایک نمبر خبره دا کېدی شي چې دا راډ به په څه کې؟ په ریسټ کې. راډ به په څه کې؟ ایټ ریسټ. انیشیلی زموږ سره په ریسټ کې وو، نو دا ایکول ټارکس پې لګي، بیلنس ټارکس دي، دا به دې څه کوي سټیټ به نه چینج کوي. یا دویمه خبره انیشیلی دا راډ زموږ سره تاویده، ٹھیک شو که نه؟ یونیفارم تاویده، یونیفارم ټارک، یونیفارم روټیشنل موشن و پکې. اوس په دې سایډ باندې ټارک لګي 10 نیوټن میټر او 10 نیوټن میټر د دې سایډ نه لګي، ٹھیک شو که نه؟ نو اوس به هم دا دواړه بیلنس دي، کلاک وایز او انټي کلاک وایز ټارکس یو بیلنس دي. اوس به هم زموږ سره په دې باډي کې څه شي؟ یونیفارم روټیشنل موشن به وي، یونیفارم روټیشنل موشن. دی کنډیشنز ته موږ څه وایو؟ ایکویلیبریم. څه ورته وایو؟ ایکویلیبریم. مړه یو خبره به یاد ساتئ، اکسلریشن به صحیح زیرو وي، اکسلریشن به صحیح زیرو. اکسلریشن په دوه سچویشن کې زیرو کېدی شي چې یا زما سره باډي په ریسټ کې او یا باډي زموږ سره یونیفارم موشن کوي په سټریټ لاین کې، یونیفارم موشن کوي که په سټریټ لاین کې کوي او که روټیشنل موشن کوي. نو انګولر اکسلریشن به کنسیډر کوو، خا د یو پوینټ اکسلریشن به نه کنسیډر کوو، هغه سنټریپیټل اکسلریشن هغه به نه کنسیډر کوو، خا سرکولر موشن به نه وایو. انګولر موشن چې کوي نو انګولر اکسس اف روټیشن الانګ د اکسس چې کوي هغه اکسلریشن به موږ کنسیډر کوو، هغه به صحیح یونیفارم وي. څه وي؟ یونیفارم. اکسلریشن به پکې صحیح زیرو وي، پکې اکسلریشن به صحیح زیرو. او چې کله اکسلریشن زیرو وي نو باډي به زموږ سره په څه کې؟ په ایکویلیبریم کې. په څه کې به وي؟ په ایکویلیبریم کې. آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي. ګورئ په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ ټایپس اف ایکویلیبریم وایو. نو که تاسو په ایکویلیبریم باندې نه پوه شوي نو بیا به تاسو په ټایپس باندې نه پوهیږئ. نو پکار ده چې تاسو دا لیکچر صحیح وګورئ. که څه قسم مسله وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.